أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ټول ناول خزو خپل درنو مل منوتا پروگرام کې براتک خر کلې وایم د ډېرې رضایت شکریا ده کوم چې په دې دومره بیزی وخت په دې دومره بیزی ټایم کې موږ له وخت راکو او زموږ پروگرام له خلا ورکړه نو تاسو یو جهان مننه ډېر رضایت مننه په دې نه بعد د ټولو ملګرو کم چې یوت ممبرز دي دا ډېر زیات شکریا ده کوم چې د بنیر د ګډ ګډ نه راغلي دي او زموږ سره په دې پروګرام کې شریک شوي دي نو دوی ډېر زیات مننه کوم تاسو ته خوشم دي دویم دغې نه بعد زموږ د کوم ملګرو یوت ممبرز چې کوم دي دوی چې کوم خبر راوړی دی چې موږ به نن تنظیم سازي کوو نو د هغوی دا کومه خبره چې ده د دې زه ډېره زه ستاینه کوم ډېر اپریشیټ کوم دا کم سټیپ چې دوی اغستلی دی دا به انشاءالله زموږ د بنیر د مستقبل لپاره یو ښه فیصله وي انشاءالله تعالی موږ به ټول ملګري د دوی سره اوږه په اوږه ولاړ یو او چې کوم قسمه تعاون یې کو هغه مالي بدني جاني تعاون یې انشاءالله دوی سره به موږ په اوږه په اوږه ولاړ یو انشاءالله تاسو به موږ چېرته هم یوازې نه پرېږدو او زموږ د دې تنظیم مطلب به دی چې موږ د خپلو عوامو خدمت وکړو نو په دې به موږ یو لاس جوړیږو یو موټی به جوړیږو چې موږ د دې خپل قوم خدمت وکړو او موږ له چې کومو خلکو ووټ راکړی دی چې د هغوی هغه اعتبار هغه موږ د هغې حوصله افزایي وکړو چې هغوی ته موږ وښیو چې ستاسو کوم ووټ چې موږ له راغلی وو د هغې موږ ښه پیدا اوچته کړه ستاسو لپاره او انشاءالله تعالی دا کوم تنظیم چې دی دا به موږ کامیابو او د هغې نه وروستو زه خپل تعارف کوم زما نوم محمد عبید دی زما تعلق د ویلیج کونسل ډیرې سر دی د پاکستان تحریک انصاف په ټیکټ باندې کامیاب شوی یم ډېره زیاته مننه ډېره شکریہ